Ilhaq, atutawheedwalsunnah. Babaraki, tashuta, siholi, yende. Assalamu alaikum, muhtaram samayinu. Sangat tasta memuna uwe. چی یو ضروری اعلان واری دا اشاعت التوحید سنت ببارکی نو اغدار چی 19 فروری 2022 دا تاریخ یاد ساتی 19 فروری 2022 بروز هفته دا دینوالا دا 24 فروری 2022 پوری با امتحاناتی دا درجه کتب او الحاق چی دا مدارس و الحاق چی دا وحدت المدارس ترکی گی نو دا 31 اکتوبر پوری 2021 چی کم دے دے پوری بکی گی بیا با عارضی طور معطل شی دا غی وجہ ہم دا امتحانات دی صحیح نا دا امتحانات و نورس تا چی کم کلا روجہ کی بیا ختم القرآن و شی ترجمہ تفسیر او دا غی نباد بیا وڑو کے اختر شوال میشتی نا پا غی کے مختصر دور تفسیر نباد داغی پا اختتام باندی با انشاءاللہ شیخ القرآن طیب طاہری سے اغبا چکم دینو دا دی نوی الحاق افتتا کی او ورسرا دا نوی پالیسی چکم دینو اعلان بکی نو دا یو ضروری اعلان و او دا اعلان چی دینو دا کنٹرول انتحانات چکم دا شنگلی دے نو اغا مولانا سے تاسو ملاحظه کوله شي په لینک کې چې کوم دی ډسکرپشن کې موږ تاسو لینک درکړی دی په هغې کې تاسو کتی شئ مکمل داغو خبره اوریدی شئ.